وای ارشاد د خیر سره حجی یو غزل بد تا وام چې وای د بنگلو غوندې د کلم یار تاس نسو مخره ویږي ما چولې د یاران تا سره لاس وا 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 وای د بنگلو غوندې د کلم یار تاس نسو ما چولې د یاران تا سره لاس لاسو زبا کوم څړې په ګوت درته خایم زبا کوم څړې په ګوت درته خایم غو سره شي چې ته نه پیژنې کس کسو لیوانای می غټلول په سوري مات کو ما چې واورې د اواز کله د ټس ټسو مخره او دا یو تی چې توبې را نه وباسي دا یو تی چې توبې را نه وباسي محبت کې چا ویلی چاته بس بس او ته بنگلې او هم موټرې مانه غواړي ته بنگلې او هم موټرې مانه غواړي زمانیشته د دې خبر وس وسو او عبدالله په هغه مینه کې قربان دی چې خواږه پکې موندې شي لکه راس راسو مخ را بېږي ځوانه او یو بل غزل به درته ووایمه چې وایي ژوند د تنهایۍ سودایي کړی یم خپلې زندګۍ سودایي کړی یم او یو خوا مې ملا زړه و مازغو خوړل بل پله پیالای سودایي کړی یم شراب وا پیالای یاد پټه پبانه پبام راوخی جی خپل گاونډای سودای کړی یم داسې می خاموش خوا کې مکینه دغه خاموشای سودای کړی یم او ورپسې شعر دی چې نرا ته انکار او نه اقرار کوي داسې لیونای سودای کړی یم او کلی کې دستا د غم مړ شوم خار کې مزدورای سودای کړی یم او وی ویل چې وړاندې ستا ضابطه نه وایم زستا جدایی سودایی کلی مخرا بگی دیر خواه دیر خواه دیر علی